لیکن خط چی رجسٹری کی اب یہ یقیناً رسے گی. نباد اوقات بالکل دعا رجسٹری کی رب العالمین جل جلالہ بیا اگر دعا قبلی. بعد اوقات دا سیدی چگڑی مبارک تھی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی روجہ دار کل روجہ ماتی اور پدا وقت دعا کی دا دواڑی رضا تا قبلی گی. زکا مزدور تا مزدوری پا آخر رض کی ملاوی گی. مزدور ٹول رض غریب مزدوری کئی کئی چکل مزدوری بس کی مالک ورتا درد مزدوری ورکی. روجہ دار روجہ نیولی دام یو ڈیر لوی و عبادت تے او دا روجہ ماتی پا وقت چی سڑے دعا کئی. وداوت الصائم حین یفطر صومہ روجہ دار چکل روجہ ماتی او دغی وقت دعا کئی. دا جہاد پا وقت دعا قبلی گی چی سڑے مجاہد دے او نمبنی خط کے ولار دے او دا دشمن حملی پہ راضی او دین پہ حملی کئی دغا وقت دیر مبارکی پدی وقت دعا گان قبلی گی. دا فرض من نرستو دعا گان قبلی گی. پیغمبر علیہ السلام بچے فرض مذکو نو دا غیر نرستو بے دعا گان کولی. دا رنگی دا پیشمنی وقت دا پٹولو وقتونو کی دیر مبارکو لوی وقت ہے. ان ناشئت اللیلی ہی اشد وطن و اقوى مقیلا دسپی پاسی دل دا نفس تڑیر گران دی. دسہر دا داننا گینٹا مخ کی یعنی ما گینٹا مخ کی چسڑے پاسی او دسو کی یا سلور یا شپگ رکات تحجد کی او دا غین پس دے دعا کئی. دا دعا دیر زیادت مقبول وی ذکر دغی وقت دا اللہ تعالی رحمتنا دغی آسمان دنیا تراغلی او دغی وقت آواز کی گشتسو دعا غختن کے چھ دعا قبول کم. شتسو سوال کون کے چھ سوالون قبول کم. هل من مستغفر فاغفر له شتسو بخن طلب کون کے چھ بی بخم. هل من مستغفر فارضق له شتسوک روزی طلب کو ان کے چھ دروزائی دروازی پہ پرانیزم. دا دیر مبارک وقت ہے. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكْ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. حسن بصری بفرمائل چھ علماء تا اور طالبان تا خود تحجد دیر لازمی دی چھ دی پاسی او سلور رکاتا یا شپگ رکاتا نفلو کی. او بیدر وقت دا اللہ تعالیٰ نا سوالات کینو دا فوراً چکم دنو قبلی. دی یوسف علیہ السلام رونو سمر دیاتے کڑو. یوسف علیہ السلام او دا غرور بن یامین دا دیو مور نو او لس رونو دا بلی مور نو. نو دا میرانا رونو دا یوسف علیہ السلام سر او دا بن یامین سر نلگی دا قدرتی سکرونو که کلنا کل رقابتی نو بیچی میرا روری. او دا یعقوب علیہ السلام زیادت من دا یوسف علیہ السلام سر او دا یوسف علیہ السلام پا تندی کی پلارت دا نبوت رناخ کاری دا چی دا ما دا بچے و پیغمبر کی گی. او دیر لوی فراست و ذکاوت یوسف علیہ السلام لرولو دیر حسن و جمالیم لرولو. او بیا یا خوبیم ورطا بیان کو چی دا جیبی گا خمی عجیبا خوب لی دلے دے. یا اول سطوری دی انور و سبوگمائی اغمات پا سجدہ پراتے دی پلارتے بچیا دا خوب گورا چاہتا بیان نکی دا دی خوب تعبیر خو سرگن دے. یا اول سطور نمولاد یا اول سرون دی او دا نور نو سبوگمائی نمراستا مور و پلار دی دا طول بستا دا احسانات لاندوی
ستاب پا دی طول بانی احسانی وی را خوب گره بیان نکی دکا درونو درونو سر رقابتی والله علم چه خوب پتا غی کسنگو لگی دا او دا پلار دیات مین دا یوسف علیہ السلام سراوا رونو غفتا چه پس طریقه منگا دی رکو چه دا پلار مختنینو بیا خود با خود دا منگ دا پلار مین مون سر پیدا شی دا یولوی خران دے او یولوی مانیا دے پلار تیوی چه تا مونگ سر دا یوسف علیہ السلام ولی نپریدی پریدا مونگا زنگل تزو گردی با سیل با کئی میوی با خوری دا کنان پخرونو که جیبا جیبا میوی وی او وارا ما شمانم چه سڑیا سی بارو باسی او منڈی منڈی ہوئی نو پاگی سر سیحتم خشی پلار تیدا مونگ سر پریدا یرتا و یلاب گردی را گردی با لوبی با کئی صحت میں خشی پلار ورتے دے یریگم اسن تا سخکار پسی ور متوجی شی و دے با پری دی اگی دنگل کی بلا پڑانگان و شرم خانمو بہر حال یوسف علیہ السلام بوتلو او بیا دا قتل ارادے کولا یورور وی ظالمانو قتل مکوی دا دیر لوی جرم دے دغی بندر کوئی تا بے اوگر دو کہ دیشی سو قافلی والا کد دی کوئی نو بو باسی او دے با دا بوکی سرون خلن دی چر تا بل وطن کی بای دا پلار دا مخنے لرے کئی قتل کوئی ما لا تقتلوه والقوه فی غیابات الجب یلتقطه بعض السیارہ چنانچی اگدا کسا دا کوئی تے اغر دولو بیا یو قافلی والا راضی یا غید کوئی نو بو باسی او اللہ تعالی دا یوسف علیہ السلام در استو نظام کا یوسف علیہ السلام بو کی سرن خلی اگر سرے چی بو کرو باسی گوری و سرے خشتا کلے الگ انخط دے اگر چگی کی یا بشرا حادا غلام ما خوبر استے اگر سرخو یو بہترین خشتن او جوان اگر لگیا دے زلان دے بیوی دیر دا بمگا مصر کے پڑی رو پیسو خرس کو او رونا کے بابازی رونا روزانا راتلل او دے یوسف علیہ السلام حالت پہ معلومولو لگر روٹے بے مرتور اگر دولا معلومولو چھ جوندے دے کمر دے پدا غرض کوئی تا آوازونا کئی آواز نرہ دے غیر دا خجوڑ چاہستے دے چھلی قتل واقعی دا اخانو دا قدمونو نخیونو غیب اسی ورمنڈی کی قافلے راگیرا کا ادری گئی ولیوی دا کوئی نتاسو علک راوستے دا خودمگا غلام مونگ نتختے دلو او دای چی تاسو مونتے نمونتے پسو پیسو پا پیسو بے دربان خرس کو پا معمولی رکا بے خرس کو وشروہو بے سمانیم بخسن دراہم معدودا او بے یوسف علیہ السلام زی دا مصر پا بازار کے خرسی گی او دا مصر گورنری علی اگدی کسی دی او پلار تا پا دروغ باندے لارل یوسف علیہ السلام چو گردولو قمیسیم تیستے اغوی دا خدای نوی ری گئی زما دا بدن ولی بر بندوی کم از کم حیاو کئی اگئی چا قمیسو استو او بیا یو بیدے یا یو اسی اسوی علالک او دا غیبینے پا غی قمیسو لگولا او ماسوتن کی ورالل ذکر درازینا دا مکر جڑا معلومی گی او دشپیانا دا مکر جڑا نمالومی گی دشپیانا لادلو دا دروغو جڑا ملائی شروع کچی دا جیمگا خدا گا سمخ کتلی ہو شرم خراغے وغی او خوڑو کچنا منی داد آگا قمیس دے آگا دے پوینو منی سور دے او قمیس بلکل ٹک ٹاکو یعقوب علیہ السلامی عجیبا شرمخ دے زما دا بچی نے قمیص استے دا او دا غین ارستو شرم خود چھ بسڑی حملہ کئی دا قمیص سرا کئی دین استاسو دروغ معلومی گی دروغ جنی بارال دا قسمون خوری او بیا یوسف علیہ السلام دا گورنر پکور کی تربیت حاصلے غلا بیللوی کی سیدی بیا اللہ تعالی پتخت پانے کی نہیں بیا قاصالی راضی
او دا کنعان خلق بتلو دا مصر نه به غلب په کنټرول نخ باندې په ارزانه بیا باندې راړله. رونه زی او یوسف علیہ السلام ورته د اوخانو هغه ډک ټک غونډي ورکوي. بیا دیوی زمونږ یو بل رور هم دی که د هغه بله ښه دیم راکه بیا هغه مو ولې نه دی رایستی یاره هغه پلار مونږ سره نه پرېښودو. بنیامین د هغو نوم دی ورته وی دی بل دل چې راځی غم راولی نو زه به بیا د هغې په برخه مستقل د اوښ یو بار درکم او که رامو نه وستو نو تاسو به دروغجن یئ بیا بیا مه راځئ. نو په دویم دل چې تلل نو پلار ته یې مینت وکړو چې دی م را سره ولېږه. اوږده کیسه ده. بهر حال بیا یې ورځ داسې راځي چې یوسف علیه السلام خپل والدین هم راغواړي رونه هم راغواړي او ټوله قبیله ځي او یوسف علیه السلام یې په تخت کېنئ. ارونه ته پته ولګېده چې موږ یوسف علیه السلام سره او د هغه ورور سره څومره ظلمونه کړي پلار ته موږ څومره دروغ ویلي دي. نو بیا پلار ته وایي یا ابا نستغفر لنا دا چې موږ ته بښنه وغواړه یقینا موږ ډېر مجرمان یو څومره څومره ظلمونه موږ کړي دي. نو پلار هم ډېر مهربانه یې په بچو بچو نه څومره غلطي وشي که نه لیکن مور او پلار یې بیا هم وبخي. نو ورته وی سوف استغفر لكم ربي بچو ته وی بچو یو وخت را روان دی په هغې کې به زه د الله نه تاسو دپاره دعا غواړم. نو مفسرین لیکي چې دا د پېشمني وخت و د پېشمني په وخت کې یعقوب علیه السلام خپلو بچو ته دعا کوي چې خدایه زما د دې بچو نه بلا غلطۍ شوي دي ته خو بخونکې مهربان خدای ما خدای وبخل خدای ته مبخي. مفسرین لیکي چې یعقوب علیه السلام ورته د پېشمني وخت منتخب کړو. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه په اولیاو کې لوی ولی دی خلک ورته پیرانې پیر وایي یعنې د پیرانو پیر. او زموږ علاقه کې ډېر خلک چې د هغو نوم بې اوده سوالي نو صدقه ورکوي لکه د عالمانو تاسو باندې د پیرانی پیر نوم بیا اودس واغېشتو. لوی خدا رسیده خاوند کش و کرامات دی او ډېر لوی لنګر یو. د پیرانی پیر صاحب په زمانه کې به په زرګونو خلک دغه په لنګر کې و د شام او د روم او د هند او د خراسان نه به دا قافلې تلي. لوی عالم مو لوی بزرگ مو خلق به دغه نه بیعتونه کولو. اوسم په دنیا کې لوی لنګر د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه دی. اوسم سل یو نیم سل دو سوه کسان هر مال دغه د لنګر نه غوښې او د دنیا نعمتونه خوري. زه م هلته پنځلس ورځې پاتې شوی یم. خلق دا د دنیا نعمتونه راډیو په فقراو باندې تقسیمی اعلی مدرسه ده پکې مدرسه قادریه لوی مزار دی اوس لویه دنیا را دي. نو د هغه په ژوند کې خو به په زرګونو خلقو بادشاه وزیر ته درخواست ولیکلو چې دا درخواست شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه په خدمت کې پیش کا. په درخواست کې د شیخ عبدالقادر بلا تعریفات لیکلو چې تا د کشف و کرامت خاوند او تانه بلا دنیا سه را بکیږي. او زما تمنا ده چې د پلانکۍ صوبی څومره عشر څومره خراج دا ما ستا لنګر ته وقف کوسته که ستا په لنګر کې په زرګونو خلک د شرق او غرب نه راځي نو دا به په هغې باندې استعمالیږي. ډېر په ادب درخواست کوم زما دا پیشکش قبول کا. صوبه م لکه د صوبه سرحد هومره لویه صوبه چې د هغې څومره عشر عشر دې ته وایي چې په ځمکه کې فصل وشي او بارانی ځمکه یي نو لسم من به د هغې نه عشر وباسي او که نه ارټیل مکئی نو بیا شلم من مور کې شلم من نه په لکونو منونو
غله جوړیږي، که چڼه پیدا شي، که ریجې پیدا شي، که جوار پیدا شي، کوربچې وي، که باجره وي، نو دا یو ډېر لوی مقدار جوړیږي. وزیر راغی ډېر په ادب او احترام، شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته د بادشاه درخواست وړاندې کړو چې ای بادشاه سلامت، بسد آداب دا درخواست پیش کوي چې د پلانکۍ صوبې تمام عشر تمام خراج هغه بستا لنګر ته راځي، ته د بادشاه دا پیشکش قبول کا. شیخ عبدالقادر جیلانی وخندل چې موږ فقیرانو ته گوشنشینو ته د بادشاهانو د عطایاو ضرورت نشته، مونږ د رب العالمین د دربار گدایان یو، الله تعالی پخپله د خپلو فقیرانو د لنګرونو انتظام کوي. بیا وزیر مطالبه وکړه، بیا ویجي خیر دسه مکتوب که مو راکړو نو ښه به وي، د بادشاه تسلی به وشي. نو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ورته په دو شعرونو باندې جواب ولیکلو. شیخ عبدالقادر جیلانی د فارسی د لغت ماهر و، اصل کې ګیلان په ایران کې دی، د ایران نه تلو نو بغداد کې بیا مقیم شو. نو ګیلان په ایران کې مشهور خار دی، عربی کې دغه ګاف بیا په جیم بدلیږي، ګیلان ته بیا جیلان وایي. لکه گلستان د سادی صاحب کتاب دی، عربی کې ورته جولستان وایي، جولستان. نو اصلي خو دی فارسی د فارس ته وطن دی، نو په فارسی کې ورته دوه شعرونه ولیکل، چوچتر سنجری رخ بختم سیاه باد، در دل اگر بود هوس ملک سنجرم، او زانگا کی آفتم خبر از ملک نیم شب، من ملک نیم روز با یک جونم خرم. پخوا به د بادشاهانو په سر توره چتری وه، او د هغې لاندې به بادشاه ناست و، خلق به هم ناست و، او خلکو به خپل درخواستونه راړل چې ما باندې دا سړی ظلم کوي، ما باندې دا کوي، دا به کوي. د بادشاهانو دروازې به بندې نه وي، نو به په دروازو ګیټ کیپر ولاړو، بادشاه به دغسې عامو خلکو کې ناست و، عادلان بادشاهان به وو، هغوی به په میدان باندې ناستو، د هغه چې فوج به مې او پولیس به مې او دا اوسني بادشاهان خو اکثر ظالمان دي، دی خو یرېږي د کور نه وته نه یمه چې چا په تندي ویشته نه یم. د قیصر روم قاصد راغی حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته، د بادشاه پیغام یې راغلی و، خلکو نه تپوس کوي مدینه منوره کې چې د بادشاه محل کوم دی. هغه یو خندل، د بادشاه محل کوم دی؟ دا څه د قیصر او د روم بادشاهان خو نه دي چې لوی لوی محلات یې ځان ته جوړ کړي وي. خیر هغه مجبوره شو چې هغه د مقبره کې د ونې لاندې پروت دی. د ګرمۍ زمانه وه، امیرالمؤمنین خپل خمیس مبارک ایستی و، او اودو د ونې لاندې، نه پولیس دی، نه فوج دی، نه څه بل څوک دي. قاصد ته راغی، حضرت عمر ته وکړل رپندی پې راغی چې الله اکبر، ده ته خدای څومره لوی روب ورکړی دی. او بیا دغسې ولاړو چې پاسېدو، ویجي دا خط ماته د روم بادشاه راکړی. هغه چې د حضرت عمر دې چهرې ته وکتل، د هغه په چهره چې کوم انوار او برکات و اسلام یې راړو، واپس لاړلو چې بادشاهان خو دې ته وایي چې په صحرا کې پروت دی او پروای نشته. نو هغه زمانه کې به هم بادشاهان په کلاو میدان کې ناست و، برو پې یو توره غټه چتری وه. نو پیرانی پیر صاحب ورته وایي، لکه ستا په سر چې دا توره چتری ده، الله تعالی دې زما بخت او زما قسمت دغسې تک تور کړي لکه چې په تا دا توره چتری ده، که زما په زړه کې ستا د تمامې بادشاهۍ دومره غوندې خیال مي، چوچتر سنجری رخ بختم سیاه باد، تا باندې چې دا لوی تور چتر دی،
الله دې زما د بخ دا مخ دغه سي تک تور کی، زما قسمت ته خدای تور کی. در دل اگر بوت قدما پڑھ کے لی حوث ملک سنجرم، ساد تمام بادشاہی در خیال او زانگا کی آفتم، خبر از ملک نیم شب ما تا چی دا نیمش پی پا بادشاہی کی کم لذت او کم خن محسوسی گی. من ملک نیم روز بیک جو نم خرم، زستا طول بادشاہی پنیم اور بشم نادم. دلتا بزرگان لکی چه اهل اللیل فی لیلهم الذ من اهل اللهو فی لهوهم، دشپی پا عبادت کی چه عبادت کون کو تا کم خون ملاوی گی، اغا بادشاہانو تا پا تخت و تاج کی اغا نملاوی گی. تورا تیارا دا پا کمرہ کے پاسے دلے بی بی دی مودا دا او تروغو نپاسو او دسو کی او تحجد کے او سجدہ کی پروتی پتور تیارکی وے سبحان ربی اللہ علا سبحان ربی اللہ علا دے دمرا خون دے دمرا خون چی انسان دا تندے پا دیزمک پروتی او دے دا اللہ تعالی سنا ہوئی. دا دیر مبارک وقتی اہل اللیل فی لیلہم الذ من اهل اللهو فی لهوه. اللہ تعالی دے صحابہ تعریف کی تتجافا جنوبهم عن المضاجع، دے رسول اللہ صحابہ دے شپی خوبون نکی، دے جسم دے بسترون لریوی، تتجافا لریوی جنوبهم دے ارخونا عن المضاجع دے بسترون بستر پا دے پاتی. تا تبلیغی جماعتم پا دے لحاظ سر اڈیر خدے، تبلیغی جماعت کے خلق دا تحجد و خن والی مرگری مرگری پاسی او خلا چگر مرگری لی او یو ملگر پا ملکی تلاوت لوگو نے پا زور کئی دام دے رکھدا چگنور مرگری پاسی. صحابہ کرام با تمام تمام شپا پا بندگی و عبادت کی ولاڑو، محمد الرسول اللہ والذین معاہو کم ملگری چی دا رسول اللہ مبارک سر دی، اشداؤ علی الکفار رحماؤ بینہم تراہم رکعن سجدہ، دشمیانا با سوک پا رکو کی وی سوک پا سجدہ کی وی، یبتغون فضلا من اللہ و ردوانا. نمازہ ہر کولو چھو دعا گانے ہر مال قبلی گی، لیکن بعد اوقات بالکل رجسٹری وی دا پیشمنی دا وقت پا تمام اوقات تو کی دیر مبارک وقت ہے. او دا سحر آذان تا خسڑے اسن پسی غلام سرور آذانو کی کم کم زیتا دا آذان رسی نور جمعتنو نا، ہم دا کوڑی دا اکثر جمعتنو نا دا آذانو نا کم کم زیتا رسی گی. او بیادی پکی ناتو ناوی تلاوتو کی او بیام دیر بدقسمتا دغسی او دا پراتی دیر لوی افسوسی، دیر دا افسوس مقام دے باش بیدار کہ خواب عجب در پیش است، دا شکو کسنا سے حصہ بیدار ہو سی گا، دا قبر توری تیری مخی دی سوک چی دا قبر توری تیری رو خانہ والغواری کتابون لکی چی دیر تحجد کی دا تحجد پا برکت دا قبر غطور تیری بدتا چکمدن روخانا کی دا رنگی لکا اوقات دا دعاگانو دا بارا پیٹن دیر دا رنگی بازی زیونم پا مختز مکدا سی دی چالتم دعا یقینا قبلی گی. اگا جماعتو ندی جماعت پروی زمین مانے دیر مبارک ٹوٹی دی، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی خیر و بقاء الارض مساجدها، پمخدز مکہ غورہ دے جماعت تے جماعت او مقبرہ دا، مقبرہ دا عبرت زین و مقبرو کم دعا گانے قبلی گی، پمقبرہ روانے مڑو تم دعا غوڑا و زان تم دعا غوڑا، دا شہداؤ دا قبور سر دعا گانے قبلی گی او جماعتون کے دعا گانے قبلی گی.
او بل د جنگ په میدان کې دعا قبلی چې سړی دشمن سره لګیا دی جهاد کوي. جهادم ډیر لوی عبادت دی. پاغې کې م الله تبارک وتعالی دعاګانې قبلی. دغه رنګې خانه کعبه کې بلا ځایونه دي ملتظم کې دعا قبلیږي. حجر اسود او د خانه کعبې دروازې مینځ کې دغه دې ته ملتظم وي. ملتظم خلک دغه ځایونه کې د خپله سینه د خانه کعبې سره ولګي او د خانه کعبې مبارک دورشل ته لاس رسي. د خانه کعبې دروازې دورشل دومره اوچته ده چې لاس به دې ایله ورته ورسي. دلته خلک دعا غواړي. د لبیک لبیک چیغې چاپیر لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. خدای د خدا ډیر لرې نه راغلی ستا در ته حاضر یم. پروردګاره زما دا راتلل قبول کی. په دغه وخت کې دعا قبلیږي. مقام ابراهیم هغه ځای دی چې هلته به ته دوه رکاته کوې. یو مبارک کاڼی دی په دې کې د ابراهیم علیه السلام د مبارکو قدمونو نښې دي چې طواف وکېدل لکه به دوه رکاته کوې. واتخذو من مقام ابراهیم مصلا. او دلته چې بیا دعا کوې دا دعا هم قبلیږي. میزاب رحمت دی د خانه کعبې مبارکه پر نالا د سرو زرو دا غیلاندی او سڑی ادریگو دعا کئی دعا قبلیگی. دا زمزم اپدی اس کلی نو خانه کعبی تمخ کا او دعا کوا. اللهم ارزقنی رزقا حلالا طیبا واسعا. اللهم انی اسأل منک علما نافعا. اللهم اشفنی واسأل منك شفاء كاملا عاجلا. بلا دعاګانی کوه الله تعالی دعا قبلی. او بیا د صفا په غونډې کې ودرېږي. داغه دینم خانه کعبه ښکاري. اگر چې د جمعه ستوین دي کوشش کوه او دغه دی کې دعا کوه. دارنګې د مروا دا تمام ځایونو کې دعاګانې قبلیږي. د منا په میدانونو کې د مزدلفې او د عرفات نو دعا د انسان هر مال کوي. هر مال د الله تبارک وتعالی نه دعا کوه. الله تعالی په دعا باندې ډېر خوشحالیږي. الله یغضب ان ترکت سؤاله. که خدای نه غواړي خدای خفه کیږي چې ګوره دا بنده د ما نه اړو سوال نه کوي. او څومره چې سوال کوي دومره خدای خوشحالیږي. او وبني آدم حین یسأل یغضب. بنی آدم نه چې سوال کوي غصه کی. یو فقیر که یو دکان نه سوال کی چې خیرات راکا هغه دکاندار ورته یو روپۍ ورکا او دا فقیر لاړو یو دوه منټه پس بیا او هغه دکاندار ورته شرم نه درځي اوسې لکه مې روپۍ درکړي او کله په درېیم را راغه دکاندار اوپاس یو دوه ډبه ورته وباسي. بنی آدم نه چې په دویم دردم غل دی سخت غصه کیږي. او رب العالمین انتہائی خوشحالیږي. واذا سالک عبادی عنی. زما بندگان چې ستانه تپوس کوي زما باره کې د ډېر قریب یم دعا کرو کې او که په زوره الله تعالی ستا حاجتونه پوره کوي. دعا قبلیږي لیکن انسان ته پته نه لګي. ډېر وایي لکه زه خو دعا کوم زما دعا نه قبلیږي. تا ته څه پته ده چې ته وایې ستا دعا نه قبلیږي. یو سړی وایي خدایه او لس لکه روپۍ خوراک او لس لکه ورته نه ملاویږي. دی وایي زما سوال نه قبلیږي. ته څه خبرې پتا یو بیماری راتله مثلا که تا شل لکه م لګولې وی هغه نه لګېده. الله تعالی هغه بیماری لرې کړله. انسان ته څه بدل کړي چې زما خیر په څه کې دی. الخير فيما وقع وعفا ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. او كلنا كلام هلو دولت تسري سر مفيد نوي. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض. يو سري و تماشا لشتوا بخواب دي درك تماشا جوڑه دا چره دارا
ಒಳತಮ ಅಚವಾದ ಚರಿದಾರ ಕಾರ್ತು ಸೊಬಗೆ ಪಪ್ಪ ಇನ್ನೆಲ್ಲ ಸುರುಪೈ ಮರ್ದುರ್ತನೆ ಕಂ ಸಡೆ ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕಂ ಕಂ ಸಡೆ ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕಂ ದುಮ್ರನ ಶೋಹಕ್ಕೆ ನುದಾಮಾಲೋ ದೌಲತ್ತಂ ಬಾದಿ ಸಡಿದ ಪಾರನ ದೇಹ ಅವಕ್ಕೆ ನಶ ಪೇದಾಶಿಯಾಗ ಪಾಗಿ ಸರ ಕತ್ತಲ್ಕೆ